بېنظیرې د روپو لپاره به رجسټریشن څنګه کوئ؟ زیاتکر داسې غریبانان دي چې هغو ته دا روپۍ چې دي دا نه میلاویږي، نو د هغې لپاره به تاسو دوباره خپل رجسټریشن کوئ، نو دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي. حکومت نوی سروې شروع کړی دی ډاینامیک سروې، دا چې دی په هر تحصیل کې چې د بېنظیرې دفتر دی دا سروې په هغې کې کېږي. د دې نه مخکې دا کور په کور کېدو، خو اوس په دغې دفترو کې کېږي. نو هلته به تاسو خپل رجسټریشن کوئ، چې رجسټریشن وکړئ نو هلو به تاسو ته دغه روپۍ چې دي دا میلاویږي. نو د دې طریقې کار چې دی هغه ورکړی دی، سیټ ته به تاسو ته دا تصویر ښکارېږي، په دې کې ټول معلومات چې دي هغه ورکړي دي. خو زیاتکر کسان چې دي په لیکایي باندې هم نه پوهېږي او په اردو هم نه پوهېږي. نو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته په پښتو باندې وایم، د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ. نو د هغې لپاره به تاسو داسې چل کوئ چې تاسو ته به د 8171 نه چې دی میسج راځي، د سروې لپاره به میسج راځي او په هغې کې به تاسو ته تاریخ ووایي چې په دغې تاریخ باندې تاسو د بېنظیرې دفتر ته لاړ شئ. نو تاسو په هغه تاریخ باندې چې دی د بېنظیرې دفتر ته ځئ. چې کله د بېنظیرې دفتر ته لاړئ نو هلته کې به لینډ وي، نو تاسو په لینډ کې ودرېږئ. چې کله ستاسو نمبر راغی نو هلته کې به تاسو په کاونټر باندې چې دی خپل دغه به ورکوئ، شناختي کارډ او بي فارم به ورکوئ. ستاسو چې ماشومان کم دي د هغو فارم بي به راولئ، هغه به هلته کې په کاونټر باندې ورکوئ. چې کله په کاونټر هغه ورکړل نو هغو به تاسو له هلته کې یو ټوکن درکړي. په ټوکن کې به دا لیکلي یا به ستاسو ټوکن چې دی د اپډیټ کېدو وي، لکه ځینې کسان خپل معلومات چې دي هغه اپډیټ کوي، ځینې کسان چې دي د نوي سروې لپاره خپل رجسټریشن کوي، نو تاسو له به هغه ټوکن درکړي. تاسو به هغه ټوکن راولئ او بیا به هلته کې په بینچ باندې کښېنئ. کله چې په کامره باندې ستاسو نمبر راغی، په هغې کې به نمبر لیکلی، نو تاسو به هغې کامرې ته ځئ، هغه نمبر ته به ګورئ، نو په هغه نمبر به هغه کامرې ته ځئ. چې کله هغې کامرې ته تاسو لاړئ نو هلته کې به ستاسو نه بیا معلومات کوي، لکه هغو څو کاونټر چې لګولي دي نو په هر کاونټر باندې جدا جدا معلومات کوي. نو چې کوم معلومات والا کاونټر ته تاسو لاړئ نو هلته کې به هغه ستاسو نه مالي حیثیت تپوس کوي، ستاسو د خرچې به تپوس کوي، داسې قسمه قسم تپوسونه چې دي هغه به ستاسو نه کوي. چې هغه تپوسونه ستاسو نه وکړي نو هغه به تاسو له یو فارم چې دی هغه به تاسو له ډک کړي. چې کله هغه تاسو له ډک کړو نو تاسو به هغه فارم چې دی هغه به وګورئ، که هغه صحیح وي نو په هغې باندې به تاسو خپله ګوته چې دا به ولګوئ. چې څنګه یې ګوته ولګول او بیا یو هغه فارم چې دی تاسو جمع کړو نو تاسو ته به د 8171 چې دی میسج به راشي. لکه چې ستاسو رجسټریشن چې دی دا وشو نو هغه به هغه طرف ته لاړ شي. چې کله هلته لاړو نو بیا به تاسو دې ته صبر کوئ، لکه دا هغه په جنج پړتال کې چې دی په هغې کې وغورځېږي، د هغې نه وروسته بیا تاسو ته د 8171 نه چې دی میسج به راځي. چې کله تاسو د دې لپاره اهل یې نو تاسو ته به د 8171 نه چې دی میسج راشي، په هغې کې به تاسو ته لیکلي چې تاسو د دې پیسو دپاره اهل یې. نو بیا چې کله د بېنظیرې روپۍ میلاویږي او تاسو ځای ته لاړ شئ نو تاسو ته به هم دغه روپۍ چې دي دا میلاویږي. خو په دې کې چې دی وخت تېرېږي، داسې نه چې تاسو نن رجسټریشن وکړو او میاشت پس چې دي دا روپۍ تاسو ته میلاویږي. په دې کې 4-5 میاشتې چې دي دا هم تېرېدی شي. اکثر ځینې کسانو ته چې دی د 8171 نه هم میسج نه راغله خو بیا ورته هم هغه روپۍ میلاویږي. نو کوم ځای کې چې روپۍ میلاویږي نو تاسو خپل شناختي کارډ چې دی هلته چک کولی شئ. که ستاسو په اکاونټ کې دغه روپۍ جمع شي نو دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي. بل دا رجسټریشن خو هر یو سړی کوي، خو هر یو کس ته چې دی دا روپۍ نه میلاویږي. دا به هغه کسانو ته میلاویږي چې د کمو د غربت سکور کمي. د دې نه مخکې ما به دې باندې ویډیو کړو چې د 32 نه ستاسو سکور کمې نو هلو به تا روپۍ تاسو ته میلاویږي، ځکه هغه تاسو له هلته کې نمبر یې درکوي. ستاسو نه چې نور کم د غریبانان دي هغو ته به میلاویږي. که ستاسو د 32 نه سکور سیوا نو دغه روپۍ چې دي دا تاسو ته نشي میلاویدلی. بیا که په تاسو کې څوک معذور او د هغه سکور 37 نو د 37 پورې چې دی هغه ته هم دغه روپۍ چې دي دا میلاویدی شي. خو نور هر یو کس چې دی دا روپۍ نه میلاویږي. خو د هغې لپاره تاسو خالي خپل رجسټریشن چې دی دا کولی شئ، نو په هغې کې به تاسو ته پته ولګي چې دا روپۍ تاسو ته میلاویږي که نه میلاویږي. نو اوس هم تاسو خپل رجسټریشن چې دی دا کولی شئ. خو چې د 8171 نه تاسو ته میسج راشي او په میسج کې لیکلي چې په پلاني تاریخ باندې تاسو سروې له چې دی پلاني دفتر ته لاړ شئ، د هغې پاک ورځ باندې به تاسو سروې له ځئ نو هلو به ستاسو رجسټریشن کېږي. خپل شناختي کارډ نمبر 8171 ته ورولېږئ نو د هغې طرفه به تاسو ته لازم میسج راځي او تاریخ چې دی هغه به تاسو ته په هغې کې ښایي.